درنو دوستانو سلامونه می قبول کئ تاسو سره دا ویډیو د پښتو د یو مشهور سندرغاړي ګل پاڼی په باره کې شریکو چې په سوشل میډیا باندې د هغې د ډانس او د ګډا یو داسې ویډیو وایرل شوې ده چې خلک ډیر زیات حیران کړي دي او په دغه ویډیو کې ښکاري چې دغه جینۍ د ګل پاڼی په شان ده. نو د دې ویډیو تر اخره را سره پاتې شئ چې تاسو سره د هغې د ډانس دغه ویډیو هم شریک کړو او تاسو په خپله فیصله وکړئ چې آیا دغه به رښتیا ګل پاڼی وي او که نه. قدرمنو دوستانو که تاسو وګورئ نو سمو د وړاندې د ګل پاڼې یو سندره د اردو ژبې د یو مشهور سندرغاړي علي ظفر سره راغلې وه چې هغه سندره وه لاړ شه پېښور ته کمیس تور مال راوړه. په هغه سندره کې ګل پاڼې رقص هم کړی و چې د هغې نه پس پرې ډېرو پښتنو تنقید کړی و او ویل یې چې ګل پاڼې نو په کار چې داسې د یو ډانس ویډیو یې جوړه کړې وه ځکه چې هغه یوه سندرغاړې ده، په کار ده چې سندرې ووایي او ډانس کول د یو پښتني جنې سره نخایي. خو ګل پاڼې د خلکو د دغه تنقیدونو په باره کې هیڅ جواب نه ورکړی. تاسو ته به په سکرین باندې د ګل پاڼې د هغه ویډیو تصویرونه هم ښکاري چې هغې پکې د ډانس کولو کوشش کړی دی او یا یې ډانس کړی دی. نو قدرمنو دوستانو د هغې په باره کې اوس دغسې خبرونه ډېر زیات شیر کیږي او خلک پرې تنقید هم کوي. نو قدرمنو دوستانو تاسو به هم ممکن دغه ویډیو کتلی وي، تاسو څه نظر لرئ چې دغه ګل پاڼې ښه کار کړی او که نه؟ خپل نظر را سره ضرور په کمنټ کې شریک کړئ. موږ به ستاسو د نظر په انتظار یو او له نورو تازه معلوماتو لپاره خان کلیک چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا مو په لوی الله سپارم.